يا ودي غريب في داك خدايا، بلدي محتاج ده زعلمان وخلقه كمان. زلمين عصر ندر ولاية، فكلي قرزم ناس السوق ودكرنا مسؤول ماني بشاكي نستا ما داش ناي بقنا ولي توربي. زلمي عليك سيرات جاري لازمان غالي بدي اسبتال كي دي دانونا نسوك لرم نمي بكادي شي خداي مي مالوي دا چاة سپرواسات ما كمي خداي تبي تقولاري كمي خداي بلغو ترتعش بني ساتنا يو غريبي بل بيكسي دا غريبي شوي بيكسي من جربينا ستاپان دشنو مي زان بانشاكي سرمي راپورتكي ولا بتاسبتال وما فما دسو كوچ ولاري دلت بدي پوري دروازي ما جرمينا زلمي پداس زي سروي دي وسي ورخونا للمعنى للسما وما هل ده وين لايك ندي شدي چه غم پزر ادن نتير وما ده پر ديسي مرات جانا زلمي نرأي دي مشكلات نغا كمينا تخم بشتر پخم كي پروتيا تخم ميراز دخم چرتو نفيكي واما. نو چه خبر كوال غالي؟ تاول زيو خبر اكو خبر دا كوال غالي مجتمع سره چكم بس مانانو شكلي دي هاو قد يختاي ما يدنا واركي هم دي اختي هغه دنیا ورکه زدر پدر و مخاک پسر و صدق دل لاله نه بس دی کوي ما جسو سبت سپتال کې شو چا دا نه وي ته خپل لري یا شل لري یا بند لري فرما په تاسو باندې د غسلې مېربان کې زما لري دا چې وسلو سما په شن شو کې دنه د ولاړې د چا کوي سما لري زما نه بای دا چې تا خلک د ما سره برسته وکړه په اړه الله یې رسول وکړه زنه ګاډي پاسم نه موټر پاسم نه ټکر پاسم نه شی پاسم اوس په دویم مور استاد سترګو علاج وکړو چې ما دا لا بګ دی په پات سترګې په خوځې دي په دغه سره کې مټاپ کې ما دا سترګې ویل دي سم چې ما په خپل خپل سوال نه کې سترګې د پاره ګران موټر مو د ما سره پاتې دي یا شکه وي د پاره دا لا به سره کوي څو خو نشته تخته نه به نشته تخته ستا په دغه سره کوزره په ما سره شکه وي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ موبایل نمبر تر اتا وای صد تو په سترګو نه ویناو و بس ګنې نو سترګې مې بس ساجو سکه نه سترګې ډاکټران څه وایي سترګو علاج کیږي هغه وایي علاج کیږي خو خرڅه غواړي خو ځای به جوړ به سړی ما څوک بیا یې څو دی خو بیا سړی ما څوک بیا یې دا نمبر دی دا د خالا د پښین د خالا نمبر دی 0303 7964 466 0303 9 8 4 6 5 دا نمبر دی او خسرې د کوم خاډ واسه او شکر په سما ده او استاد په یو لاس په لاس کې نا کبي اجو مړ د رخصت و یا لا بیا جو مړ د رخصت را ک بیا جو مړ د رخصت را ک وزله بیا ټاک دی د ارمان خدای به کله سمیر و یا الله خدای به کله سمیر بانا خدای به کله سمیر بانا و دا چار ما پر زړه دی زما هغه یو خطلی و یا الله زما هغه یو خطلی نه دی زما هغه یو خطلی نه دی خلق تور خپلوان لري ما بد دوب المروه
وي الله ما بدا دوب المروي ما بدا دوب المروي ويزلي من عندك لك فاك يا رمان ميونا وخا أهلا ويا رمان ميونا وخاتي يا رمان ميونا وخاتي يخان يقول هذا يخان لك راج مالا ريس وكنا ريا لا مالا ريس وكنا راجي مالا ريس وكنا راجي ويختاين يربانا بورا جاد ازمان وولي وارخي هلا وي ازمان وولي وارخطا دي ازمان وولي وارخطا دي شاو خواسي من قرام قرد بلوات ساندي وجاي ويا لا قرد بلوات ساندي وجاي قرد بلوات ساندي وجاي ويزا بهم يردك دي استادا غامات طيبا كورك شاني بيه غامات طيبا كورك شاني بيه غامات طيبا ويدا جمع جرى زواني على دينا خرابة ويا لا على دينا خرابة يا لا دينا خرابة بس مرباني مننا يوجد